بسم الله الرحمن الرحیم. د اټلی ریلیټډ چې کوم دی ما تاسو ته ویډیوز جوړ کړي چې یاره تاسو به خپل اډمیشن څنګه علي او بیا د هغې نه علاوه تاسو چې کله اکسپټنس لیټر راشي بیا به پری انرولمنټ څنګه کوئ. پری انرولمنټ چې تاسو کوئ د هغې نه بعد چې تاسو ته سمري کله راشي او تاسو سمري امبیسۍ ته فارورډ شي. لږ صبر ښه زه به خپل ویډیو لږ شاته کوم. ښه نو چې ستاسو کله سمري امبیسۍ ته فارورډ شي د هغې نه بعد به تاسو اپوینټمنټ ته څنګه اپلای کوئ. نو د اپوینټمنټ دا ویډیو بلا وخت بعد ځکه جوړوم چې هغه سیم ایشو د اپوینټمنټ بیا هغه شان نه میلاویږي څنګه چې په 2023 کې مسله وه. زما په خپل اډمیشن مس شوی ان 2023 هغه دا و چې یاره ستا به پری انرولمنټ سمري فارورډ شه امبیسۍ ته. نو امبیسۍ به بیا تا ته میل کو چې په دې ورځ ستا اپوینټمنټ دی. بیا هغه ونه شو دیو چینج کو یاره چې اوور د فون کال مطلب تاسو به کال کوئ او په هغې به تاسو ته اپوینټمنټ میلاویږي. کال به هم ټرای کوله نه میلاوېده سم داسې چلو چې بله سټوډنټ یې ټینشن کې کړي وو هغې نه هم ونه شوه. اوس 2024 کې چې کوم دی دا دیو یو تھرډ پارټي ته ورکړو خپل سیسټم یې اپګریډ کړو او BLS یو بهر کمپنۍ ته ورکړو چې یاره تاسو زموږ اپوینټمنټ ډیل کوئ د ویزې پروسس لپاره او ده. نو BLS باندې چې کوم دی اوس ته په BLS ویب سایټ ته لاړ شي په هغې خپل اکاونټ جوړ کړي او په هغې باندې بیا ته د سټوډنټ ویزې اپوینټمنټ لپاره د سټوډنټ ویزې لپاره چې کوم دی ته د اپوینټمنټ لپاره اپلای کړي. خو په هغې هم نن سبا چې کوم دی اپوینټمنټ نه میلاویږي. د هغو بعضې خلک وایي چې یاره نن سبا هغو صرف د PhD سټوډنټ چې کوم دی هغو له پریارټي ورکوي د دې نه بعد به د ماسټر او د بیچلر سټوډنټ ته دیو اپوینټمنټ ورکوي. خو تاسو ته زه ښیم په دې ویډیو کې مخې ته د کمپیوټر سکرین در سره شیر کوم چېرې تاسو به ترو BLS چې کوم دی خپل اپوینټمنټ څنګه رالی. اوس هغه سټوډنټ چې د هغو پری انرولمنټ سمري راغلی ده او امبیسۍ ته فارورډ شوې ده نو هغه داسې وکړي چې په BLS پاکستان دې ویب سایټ ته به لاړ شي. زه به لینک هم د دې په ډسکرپشن کې منشن کړم. دې ته به لاړ شئ په دې به خپل اکاونټ جوړ کړئ او بیا هره ورځ دا چک کوئ چې چېرته هم اویلیبل ډیټ وي د اپوینټمنټ دپاره نو رایټ اوې خپل اپوینټمنټ بک کړئ او بیا خپل ډاکومنټس د ویزې لپاره او DOV د کم سټوډنټ چې سیم یې نه راغستی هغه DOV رالي نو ډیکلیریشن اف ویلیو دپاره چې کوم دی خپل ډاکومنټس تیار کړئ او چې څنګه هم ډیټ میلاو شي په هغه ډیټ د اپوینټمنټ دپاره لاړ شي. اوس څنګه به تاسو چې کوم دی په BLS باندې اپوینټمنټ رالی هغه ستاسو سره سکرین زه شیر کوم په هغې وګورئ او فلحال یې اپوینټمنټ ایشو ده نه میلاویږي خو ډي موټیویټ کېدو ته ضرورت نشته. بس خپل ټرای اگین بار چک کوئ نو انشاءالله تاسو ته به اپوینټمنټ میلاو شي. څنګه به اپلای کوئ تاسو به دې سکرین باندې شئ. ها نو داسې کار دی که نه چې دې ویب سایټ ته به راشئ BLS دا لینک به هم زه په ډسکرپشن کې منشن کړم. خیر په دې څه امپورټنټ انفارمیشن او امپورټنټ نوټس ورکړی خو مړه باړ مې جایږي داسې چې به وکړئ په دغه ګوټ کې به دغه غشی دا کراس چې کوم دی که نه دا به ښه ټیټ کلیک کړئ او را به شئ دې سکرین ته. دلته ګوره بوک ان اپوینټمنټ ټریک یور اپلیکیشن او بلا مختلف سرویسز دی ورکوي. ویزې هم تاسو ترو BLS اپلای کولی شئ. ګورئ مختلف سینټرز دي د دې د هغې نه تاسو ویزیز اپلای کولی شئ. سوري anyhow دا به موږ پرېږدو راشو به بوک ان اپوینټمنټ دا به کلیک کړو. کله چې دا کلیک کړي دا به موږ دې پیج ته راولي لاګین یور اکاونټ. که ستاسو اکاونټ وي ویل اینډ ګوډ خو که نه وي نو تاسو به راشئ رجسټرډ ناو دا آپشن به کلیک کړئ. نه دا یو کلیک کو کلیک نه بعد دا امپورټنټ انفارمیشن کینسل. دلته موږ خپل نیم فرست نیم لاست نیم او ایمیل ایډرس موبایل نمبر هر څه به پراپرلی هر یو څیز ورچو. زما وایس په لږ د دې نه مخکې وروسته کېږي ځکه چې دا پې له پاسه زه ریکارډ کوم په دې سکرین باندې. نو دغه کیپشا به هم ور واچوئ او ساین ان ستاسو اکاونټ به رجسټرډ شي. ساین ان شوئ تاسو بوک ان اپوینټمنټ به اوس تاسو ووایئ. دا چې کله تاسو ووایئ دلته اوس تاسو خپل اپوینټمنټ چې کوم دی اپوینټمنټ راغستی شي دا کینسل که دلته به راشئ نو دلته به په دې
نو دا خپل اپلیکیشن سنټر چې کوم تاسو نیرست سنټر یې هغه سلیکټ کړئ. لیټس سپوز ما لاهور سلیکټ کو. سروس ټایپ کې به زه ووایم چې زما کوم ټایپ اف اپوینټمنټ پکار دی، نو زما سټډي وی دپاره ځم هغه به سلیکټ کړم. ټایپ اف اپلیکینټس کې انډیویجوال شو. اوس اپوینټمنټ ډیټ ګورئ اویلیبل یو ډیټ هم نشته، دا ګرین چې کوي کنه د اویلیبل ډیټ دی. نو چې تاسو به دا بار بار چک کوئ، بار بار چک کوئ چې کله هم تاسو ته اویلیبل ډیټ رالو نو اپلای کوئ. ګوره ما دا چینج کو، ګوره ښه په دې ګورم دا بوک دی، اویلیبل ډیټ نشته په دې میاشت کې، په نیکسټ کې د سره اپوینټمنټ نشته. نو په فلحال د اپوینټمنټ نه ملاویږي، خو تاسو هره ورځ دا چک کوئ چې کله هم اویلیبل راشي چې تاسو په فرست لیست کې راشي خپل اپوینټمنټ وکړئ.